بسم الله الرحمن الرحيم. وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون. صدق الله العظيم. الله جل شانه فرمي وما من دابة نشتيو غرزيدون كي وما من دابة نشتيو غرزيدون كي في الأرض بزمك كي ولا طائر أو نيو مارغا نيو مارغا يطير جغا الوزي يطيرو چه پروزي بجناحيه بخبل دوانو وزرو بخبل دوانو سانگونو إلا مگر أممون دا مخلوق تي امثالكم ستاسو پشان ما فرطنا منگا نده پريخي في الكتاب با قرآن مجيد كي من شيء سزر برابر ما فرطنا منگا كمي نده کرده في الكتاب با قرآن مجيد كي اپا لوح محفوظ كي من شيء زر برابر ثم بيا إلى ربهم خبل رب تربتا يحشرون دي براجم اکڑش پرون پدی آیت مبارکہ کی کم بحث شے وغن بیا کوھا اللہ جل شانو فرمائے وما من دابۃ فی الارض ولا طائر یطیر بجناحیہ الا امم امثالک دین مخ کی خبر ذکر شوا اللہ جل شانو اخرت کی دا اللہ مخ ترجمہ کی دل او اللہ طرف تتل لدی تذکرہ وکلا او دلتا اللہ جل شانو فرمائے چی یو پزمک گرزیدون کے او یو مرغی دا سینشتا خدا ستاسو پشان یو مخلوق تے ادی دوان خپل منس کی اس تعلق نشتا کو گوری ال تا دا حشر بحث تے ادل تر سب بحث تے دا مرغو بحث تے جدا ستاسو پشان یو مخلوق تے او دا زناور بحث تے جدا زناور دا ستاسو پشان یو مخلوق تے نو کو گوری ظاہرنی سا تعلق نشتا دی دوان مخ کې د حشر بحثو چې تاسو بټول زرا جمع کوم خپل ځان ته ماته به واپس کیږي د قیامت پورې دلته اوس الله فرمایي چې په ځمکه یو ګرځیدون کې داسې نشته او یو مرغۍ داسې نشته چې الوزی خو الا امم امثالکم دا ستاسو په شانتې مخلوق دی څه مطلب دی مطلب دا دی چې تاسو دواړه په راجمع کېدو کې د قیامت پر ورځ یو شان یې اوس آسان شو دواړو تعلق جوړ شو مطلب دا دی څنګه چې تاسو راجمع کوم دغه شان دا ټول مخلوقات په راجمع کوم نو په حشر کې تاسو یو شان ته په راجمع کولو کې چې الله طرف ته بځئ ټول یو شان ته دا مطلب دی دا خو تعلق د دوانو آیتونو مبارکو زه اصل کې تعلق بعض ځایونه داسې چې هغې کې دوانو آیتونو د تعلق بحث ډېر ضروري نو ځکه زه کله ناکله بحث وکړم په هر ځای کې بحث نه کوم ځکه هلته تعلق هغه بالکل واضح وي دا زما اصول دی تفسیر چې کوم ځای کې تعلق یو بل سره یو شانتی لکه اوس د قیامت یو آیت راغی بیا د قیامت بل بحث راغی بل بحث راغی نو قیامت بحثونه دي په دې کې تعلق بیانولو څه ضرورت نشته خو چې داسې قسمه ځای راشي چې هغې خپل منځ کې ظاهراً تعلق نه وي نو زه بیا په هغې کې لږ بحث کوم ښه نو دا خو تعلق د آیتونو مبارکه خپل منځ کې ړومبۍ خبره الله فرمی وما من دابة فی الارض نشته یو ګرځیدونکی په ځمکه باندې ولا طائر او نه یو مرغۍ یطیرو چې دا الوزی بجناحیه عباسد سشو ا الاور شوی گور شابه چرته گرزی ولا طائر النوم مرغی يطير چ الوزی بجناحیه بخپل دوانو سنگونو باندې سنگونو د سوکو سوکو د وزری او سوکو د خزا بجناحیه بخپل وزرو باندې الا امم امثالکم داستاز بشاندی یو مخلوق ته الله فرمی ما فرطنا فی الكتاب من شيء قران کې ما هیڅ سیز نه پرېښی هر یو سیز می بیان کړی ما فرطنا فی الكتاب من شيء قران و مجید کې هر یو سیز شته دا مطلب نو څو ګور هغه ترتیب او دا آیت هغه تعلق ته بره سره بیانې چې ثم الی ربهم یحشرون بیا به تاسو الله طرف ته واپس شي مطلب دا دی تاسو د الله طرف ته په واپس کېدو کې یو شانتی خا وما من دابة فی الارض ولا طائر یطیر بجناحه الا امم امثالو یاد ساتي ځان سره یو خبره مثال دې ته وایي که نه مثال چې یو سیز د بل په شانتي یو سیز د بل په شانتي خو سو فیصد نه څه سو فیصد نه بعض سیزونو کې مختلف هم کېدای شي یو سړی وایي دا پلانکې د ازمري په شان دی صحیح ده چاوی چې دا عبدالله د ازمري په شان دی څه په شان عبدالله ازمری دی دې څه مطلب دی چې عبدالله لکۍ ده دې دا مطلب دی چې عبدالله تیره تیره داړې دي تیره تیره نوکانې دي
لا مطلب خون دے سم مطلب دے یہ سنگ شیر و ازمرے اغب بہادری زڑوری دغشان عبداللہ ہم زڑور دے نو پا دی زڑور والی کی دا چاپ مثال لدہو دا ازمری یو شان دے پا زڑورتی آکی او پا طاقت کی او پا بہادری او پا جررت کی دا خبر آسان شو اس پا دی دا مطلب نہیں چی عبداللہ ازمرے دے نتب ایچی لکی ام دا او تیرہ تیرہ پنجین دی نا چی تا مثال لے او سیز بیانی تشبیح ہوئی او دیکھ دا خبر ضروری نہیں چی 100% بے او سیز دبل پشانتی صحیح دا نا اللہ جل شانو فرمائی دا مخلوقات او تاسو دا تمام مخلوقات چی سمر دی دا مرغے دی کہ پا ہوا الوزی او پا زمکہ باندگرزی دا چا پشانتی نی الا امم امثالکم دا ستاسو پشانتی ادو سیزو نیدل تا بیان کردی دی یو پا ہوا چی گرزی یو چی پا زمکہ گرزی دین علاوہ بل درم مخلوق نشتا نزلہ کی ولی دا خبر را دی چی میان خو مشتاقی ولی نید یاد کردی درم مخلوق پہ میاد کردو صحیح دا دین و خلق سوال لازی ذہن کی معمولی ذہن ہی کنا اوڑ کے شانتے ناغی کی دا قسم سوالوں رازی تب یہ چی میان ولی نید یاد کردی اصل کے میان دا اسی کی پا اوبو کے چرت اسی کی اوبا او اوبا چرت دی اپ ازمہ کبان دی نو یاد دی میان و دی مشابہت و یوشان والے دی ازمک دا زناور سرا صحیح دا او یاد دی میان و دی مشابہت و یوشان والے دی چا سرا دا اسمان پا ہوا کے جکمی مرغے گرز دا غی سرا سنگ چا اغا پا ہوا کے لامبو ہوئی دا غشندہ پا اوبو کے لامبو ہوئی دا غی سرا پا لامبو کے یوشان دی پوئے گی او دا ازمک سرا چونکی اوبے ہو زیدی دی سنگ پا ازمک گرزی اغا پا اوبو کی گرزی دا اغی دا وجہ درے مخلوقی دا اغی تذکرے انکلا صحیح دا چرتا میو مخلوق نیشتا خو یا با پا ہوا الوزی او یا بسی پا ازمک بان گرزی دن اللہ جل شانو فرمائی دا استاسو پشان تی یو مخلوق تے اس اللہ جل شانو فرمائی استاسو پشان مخلوق تے پا کم سیس کے استاسو پشان دے یو تذکر خوش وچے استاسو را جمع کول اغی یو شان دیری سنگ چے بتاسو را جمع کوم ادغ شان بدا نور مخلوقات ہم را جمع کوم ادغ پا حدیث شریف کی رازی چے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل دا قیامت فورس با اللہ جل شانو دو قسم زناور را ولی سو قسم دو قسم یو اغ ظالمان و یو مظلومان یو چے خکرور دے او بل خکری نشتا او پا دنیا کی دا خکرور لگی دلے دے اغا بی خکری والے دے وجلے دے اللہ جل شانو با دا قیامت فورس کا تل دا عدل بلگی دلی کنا اللہ جل شانو با فیصلہ دا غیم کئی اللہ جل شانو با دا سیو کم چی با دنیا کی خکرور و اغا بی خکرو کی دا بل بوتا خکرور کی او بیا با اللہ وچی بدل دے والا بدل بوالی بیا با طول تا وچی سشے خاور شے طول با خاور شے نا پا دغی وقت کے با کافر داوی نا مفسیرین پا دغی آیت پان ذکر کردی دوستا تایم پا دغی وقت کے با کافر وی ویقول الکافر وی علیتنی کنتو ترابا ایک کاش چی زم خد سے خاور وی وچادر انتا پوست نکاولی سونا بخوی اللہ جل شانو بل زکی وچی دی زناورو نبتر دی اغدا دی دا خبر دا صحیح دا اللہ جل شانو بدا سی دا حدیث شریف میں تا بیان کو چی یو بخ کروری یو بخ کروی اللہ جل شانو بدا سی دا شان چی کم زناورم ظلم کردی کم انسانم ظلم کردی اللہ جل شانو بار سا برابر ری پا دا دور زبانی ال تب بیاس وک ظلم نشی کولی ال تب نا رشوت چلی گی نا بسفارش چلی گی پاکستان خوبا نہیں کنا سا پاکستان منی چی پیسی بور کی پاکستان منی چی تب کونسلر او نازم پچا بسی بھوزی اول تب سو کستا سفارش پو کی نا دس خبری پکی نشتا ال تب اس منضع الموازین القسط لیوم القیامة و ان اعمال بنی آدم و قولهم یوزن ال تب دخل کد اعمال وزن کی صحیح دا کوالیٹی با اللہ جل شانو گوری کم کوالیٹی والا عمل لے صحیح دا اگے مطابق پا اللہ جل شانو فیصلہ کی خبر ہمیں دا کولا چی یو خبر خدا دا چی ستاس سنگا فیصلے زکوما دا غشان بدی نورو زناورو نورو سزنم فیصلے کم نو دا پا فیصلے کی ستاس پشان دی ستاس دی فیصلے با یو شانتی کی نو یو مطلب دا رہے یو مطلب دا رہے ستاس دی مثال یو دے ستاس دی مثال یو دے پرون میتا بیان کرو پرون میتا بیان کرو اگا بیان داو چی دسی یو مخ کې ته یو بله خبره کوم تاسو دا تمام مخلوقات دا د الله جل دریم قول دا الله جل شانو په معرفت کې یو شان دی دا الله جل شانو په معرفت کې یو شان دی څنګه چې تاسو الله پیژنې دغه شان دی دوی الله پیژني حضرت ابو درداء رضی الله تعالی عنہ فرمای چې په د انسانانو نه علاوه چې دا کوم مخلوقات دي زناور وغیرہ فرشتې نه زناور وغیرہ دنیا کې چې اوسیږي
د دې او د انسانانو انسانانو کې عقل په دې کې عقل نشته او د یو سلور سيزونو عقل لوتا سلور سيزونو عقل لوتا لومبه د الله جل شانه د معرفت په یاد وسره او ام من شيء الا يسبح بحمده الله جل شانه فرمای هر یو سيز چې په کائنات کې د الله تسبيح وي د الله جل شانه په معرفت کې د ټول مخلوقات یو شان دي ټول الله جل شانه پیژني صحیح ده دویم دی مذکر مؤنث پیژني انسانان او د نور مخلوقات یو شان دي خر خر پیژني چرچن چرچن پیژني او پیش پیشو پیژني الکه غلط نوم معلم خیال کوي اسو خفه نه چرته چاته چرته سو پیشو یا ماته بوالي سے پیشو پړنګ وي دا ډیر د مینې نه مراد دا لفظ پیشو پړنګ وي دی خارش نسمه دا الله جل شانو په معرفت کې د ټول مخلوقات دا ستاسو په شان دي انسانانو څنګه چې ستاسو عقل له الله جل شانو پیژني دغه شان دي مقل له الله پیژني دویم هغه دا چې مذکر او مؤنث کې دا یو شان ستاسو په شان دي دریم دا چې په طلب رزق کې ستاسو په شان دي تاسو چې څنګه طلب د رزق کوي ګرځي شپې او ورځ منډه وخی ځان له رزق پیدا کوي دا مخلوقات هم داسې کوي صحیح ده دغه شان ته په تهیؤ کې دا یو شان دي تهیؤ دا مطلب دی چې د یو بل ډیر زیات خیال ساتي په هغې کې دي ستاسو په شان دي مطلب دا دی چې څنګه انسانان د یو بل خیال ساتي دغه شان د ځناور هم د خپلو انډیوالانو یو شان ازمري د ازمرو خیال ساتي خره د خرو خیال ساتي پوهېږي خپل خپلوان پیژني صحیح ده او د هغې خیال ساتي د دې نه هم دا معلومېږي چې انسان د انسان خیال نه ساتي د ځناور نه هم بدتري صحیح ده خر نه بدتري خر خر د خر خیال ساتي او چې دی د خیال نه ساتي د انسان پته لګي دا د هغې نه هم بدتر نو په دې سیزونو کې یو شانوالی کېدای شي د الله جل شانو په معرفت کې یا د رزق په طلب کې یا مذکر او مؤنث په پیژنګلو کې او یا د یو بل په خیال ساتلو کې څنګه چې هغه انسانان کولی شي دغه شان دي څوک کولی شي د عقل دا ځناور تم دی بل دی تاسو سره په تسبیح کې یو شان دي تاسو هم د الله تسبیح بیانوئ دین د الله جل شانو تسبیح بیانوئ نه پوهېږئ په دې خبرو باندې دا یو څو خبرې دي آخري خبره مې اتبیا کړې وه د ابو سلمان الخطابي رحمة الله عليه شغل سفيان بن عيينة عيينة نقل كيش الله جل شانو فرمي إلا أمم أمثالكم دا چه پس ما كمان گرزيدون كي دا پا هوا الوزي دا ستاسو پشان دي ستاسو پشان يو مخلوق ته نحضر سفيان بن عيينة خپل شاگر تا ابو سلمان الخطابي تا سکو نصيحت و تکو نصيحت و تکو چه اے ابو سلمان الخطابي پس سڑو کی مطلب پا انسانانو کی پا انسانانو کی دسی یو انسان هم نشته خامخا د یو زناور صفت په انسان کې موجود دی دسی یو انسان هم نشته په کائنات کې خو خامخا د زناور یو صفت هغه کې موجود دی په چا کې ښه صفت او په چا کې بد صفت صحیح ده ځینې انسانان داسې هغې کې خوی او صفت هغه د اوخي چې کینی که نه د چا پلار بیا موړ کی خوري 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 مړېږي نه نه ځینې انسانانو کې صفت ته صحیح هغې کې د اوخي مړېږي نه ځینې انسانان هغه داسې چې په هغې کې صفت هغه د شرمخي شرمخ څنګه چې هغه ضد کوي او دښمني کوي خلکو سره دغه شان بعضې انسان هم داسې چې هغه ضد او دښمنۍ کې ډېر زیات تکړه وي بس هغه شانتې کوي ځینې انساني هغه مثال د سپوی د سپو څنګه چې سپي هر ځای کې غاپي دغه شانتې هغه هم هر ځای کې غاپي څنګه چې سپی بې ډنګه غاپي دغه شانتې هغه هم هر ځای کې غاپي داسې نه وي ای خیال مو کړی او ځینې انسان هغه داسې چې هغه کې صفت هغه د طاووس وي صحیح د طاووس طاووس هم ډېر زیات فیشن ہے بلی فیشن کې او هغه هم ډېر زیات فیشن کوي پوهېږي ټانګه مانګه هر ټایم هغه رنګ کړي او ځان باندې لاس ماس وي هغه تزین چې څه ته وایي تطوس چې څه ته وایي ځان ښکلی کول هغه به ځینې انسان کې ډېر زیات سی وایي خیال مو دی ځینې انسان کې هوایی پن ډېر زیات وي څنګه چې کوتره هغه په هوا ګرځي دغه شان ځینې انسانانو موږ ته داسې هواګیر شان دی څه دی هواګیر شان دی دا د ځناورو صفات دي چې په څه کې په انسان خامخا په یو انسان کې د یو ځناور صفت ځینې انساني هغه کې جرأت او هغه کې وفا د اس په شان دي سیوي اس کې چې څنګه جرأت او وفا یې دغه شان دي په هغه کې جرأت او وفا یې او ځینې انساني سفیان ابن عیینه رحمت الله علیه فرمایل د هغه مثال وي د خنزیري څه خنزیر په هغه کې خوی په هغه کې صفت هغه د خنزیري خنزیر کې څه چللی خنزیر ته پاک خوراک کې دغه نه خوري او که تا چېرته ډک بول وکړه ډکې امتیاز دې وکړلی او ته پاسې دی خنزیر راځي په هغې کې خوله وي بیا هغه خوري
سيدا نو دسي سفيان بن عيينه خپل شاګرد تنسيت کوي وي زيني انسانان دسي په يوم مجلس کې 50 ته حکمت خبري ووري هغه په اثر نه کوي خو يو د حرامي توپ خبر ووري بار ډنګي را ډنګي پښتاني فهيږي په دې خبره چې خبر ووري 50 ووري هغه نه وي صفت ته چانه بیانې خو چې يو عيب پکې هغه بیانې دا رچا صفت ته د خنزير صفت ته زيني انسانانو کې د خنزير صفتي هغه داسي بیا ته نصيحت کوي وي د هر انسان کې وي دا داسي قسمه داسي قسمه داسي قسمه صفاتي وي داسي زناور سره وخت مته راوچتا کې غلط صفت راشي د زناور سره وخت تیر کې چې پتا کې خ صفت راشي نه راسي په دې باندې ځین انسانانی اغي د بانګیانو شوقیانو نه هغه اکثر کوګوري بچا بازاني صحیح بچا از وکتری د مړزان مړزان چلو به دي تاسو وګورئ لګ ګر چافیر خو شاو ته ولې تاسو ته پته ولګي دي څنګه خلک دي ادا الله جل شانه فرمای ولا طائر يطير بجناحيه الا امم امثالكم فزمك باند يوم داس زناور نشتا يا يوم داس مرغي نشتا جاء الوزي الا امم امثالكم داس تاسو بشانتي يوم مخلوق تي ما فرطنا في الكتاب من شيء الله جل شانه فرمای سونه خخونا د خيمه سونه خط طريقي له خيمه سونه خط تعليم د لدركم ما فرطنا في الكتاب من شيء قران كي مونږ يو علم من د پرې خيغم په قران کې ذکر کړي ما فرطنا تفريط تي اوسس کمی ته وي ما فرطنا من كمان ده بريخ في الكتاب في القرآن المجيد كمن شيء إن ذرة برابر بعض مفسرين وحضرات ويدا كتاب نزل تمراد لوح محفوظ ده دخل كو تقديرونا بكل كلي شيء بدي أويس سب كي الله جل شانه ده بريخ خدغا تفسير لك كمزور صحيح تفسير داري شدا قرآن المجيد يا ده الله جل شانه قرآن كي بلجة كي فرمي تقريبا سورة القمر كي چو کل صغیر و کبیر مستطر هر وڑو کی اولی سیزما پا قرآن و مجید کی ذکر کرده هیس کمی نشتا پا قرآن و مجید کی هیس کمی نشتا پا قرآن و مجید کی خواه دی دا مطلب نده دی دا سکار شو دلتا پا خواه و مخلوقو کنه دا خلکو پس مکو بی قبضی کولی دا خلکو پس مکو بی قبضی کولی کسو خبه نشی گوره خواه سو کبس خلیل خبر دا حق خبر خو بکی کنه پا خلی خلی طریقه بی که دا ما پشن پا پستو پستو الفاظ بی که حق خبر خو بکی کنه الحمد لله دلتا یو مخلوق تیر شو په دې پس خبره کوم قران او مجید کې هر یو څه شته نو خلکو په ځمکه به قبضه کولی په زور به د خلکو نظمه کې اغستی نغی یو مشر راغلی او شیرګړ ته جلسه کوله نو مولوی صاحب رحمت الله علیه پس وروته ځکه هغه ډیره یو غلطه خبره کړې وه په خپل جلسه کې دا خبره کړې وه وای چې په دنیا کې ځمکه د هیچ چا ملکیت نه دی چا د چا ځمکه واغسته بس اغستې بی ما ترې څوک وښی په شریعت کې دی وښی په پښتو کې دی وښی په قانون کې دی وښی چې دا ځمکه د پلان کې ده دا خو نشته مولوی صاحب پسې ور ووتوی دا ته څه ګډې وړې وې نو هغه ورته ووي چې ته ما ته په قرآن کې وښایه که نه چې دا پلان کې ځمکه ده د ابزال مولوی صاحب ده ما ته دې څوک وښی چې په قرآن کې یا په حدیث کې چې دا پلان کې ځمکه ده چا ده ابزال مولوی صاحب بس الله جل شانو یہ قران کی ویری چیز مکہ مستاز د پار پیدا کړي او بس چا کم از مکہ واغسته بس داغه مولوی صاحب ډیر خ جواب ور او ته فرمایل و قران مجید کې الله جل شانو دام ذکر کړي چې دا خزی مستاز د پار پیدا کړي ستا خز زرا ولم ته ماته قران کې خو جدا ستا خز ده ستا خز زرا ولم ته ماته بیا او خای په قران کې جدا ستا خز ده یا په حدیث کرا ته خو جدا ستا خز ده یا په قانون کرا ته خو جدا ستا خز ده یا په پښتو کرا ته خو جدا ستا خز ده کم ځای کیری کیری قرآن مجید دا پٹواری کتاب نه دی وایي کې دا رجسٹر نه دی تا ته دا خی نه قرآن مجید د زندگی د تیرولو فارمولې خی کلیات چې څه ته وایي فارمولې خی پاغه فارمولو باندې با خپل مسلې ته حل کی صحیح ده دا وجه صرف تا ته دا ذکر کی جلاز مکه د ابزال مولوی صاحب د قرآن باندې نه ډک شي کنه دا د ابزال امیر صاحب مولوی صاحب د عبد الله امیر صاحب دا ادا پکې دا ګورو خان دا ادا پکې دی دی اجي صاحب دا ادا پکې دی اجي صاحب دا پکې پلان کی دا نو چې دین ټول مخلوق نه دا ډک کی نو قرآن پاتې شو بیا قرآن خو نه پاتې کیږي ته نو قرآن تاته فارموله خی قرآن تاته فارموله خی عدل کوا انصاف کوا پردی حق مو د الله د حقوق کوم خیال ساته د بندګانو د حقوق کوم خیال ساته چې بنده ځان لدا په 10 لک روپیه زمکه اغستې ده او هغه پس انتقال شوی او هغه سره سټام ته او پلان کې په خرڅه کړی ده بس اوس ودار د زمکه ده اوس که ستا په کاری وایلته او 10 لک روپیه ورکړه هغه چې کم قیمت ته یا هغه ورکه او تاته بیا په سټام باندې وړي کې ستا زمکه ده خو سیده نه مونږ نه اړو صحیح ده یو طریقې دا قرآن مجید ذکر کوي نو ما فرطنا فی الكتاب من شيء سم مطلب شو الله جل شانه هیڅ کمی نه دی پرې خبره قرآن مجید صحیح ده
ډیر مزیدار بحث ته پدی آیت پدی جزء آیت کې د دې آیت مبارکه پدی جزء کې ما فرطنا فی الكتاب من شیء قران مجید کې الله سم ندی پریغي علامه اقبال رحمت الله علیه نشا تاسو کړه وکنه اس یو جواب نو علامه اقبال رحمت الله علیه داس جواب ورکړ ډیر حیران کړو وته وی یو انګریز تاسو په مخ وایې چې قران مجید کې هر یو څه شته قران مجید کې انګلیش ته میث پکشته هغه وی سونه ته خو میو ځل کنه ټول قران ډکته لري میث ده انګلیش ویکم زیک یو زیو خایا الله جل شانو قران کې فرمی ولم یکل له کوفو ون احد سوری ون احد ون څه شی دی انګلیش هم دی میث هم دی په یو لفظ کې وتا په یو حرف کې وتا دوه سيزونه راځي ولم یکل له کوفو ون احد ون ایک توي بس ټیک دی ما فرطنا فی الكتاب من شيء الله جل شانو فرمی قران کې سندی پریخه کمه هم پکې نه دی پر ثم الی ربهم یحشرون یاد ساده ګوره قران کې سندی پریخه مکمل قانون دی دا مکمل قانون به تاسو اپناوي کامیابی گئی با او کدا سنی ناکام کې گئی با ځکه زما طرف تراتل دی التبز د کامیابی او د ناکامی فیصله کوم الله جل شانو بس